چینچول ویل یا بلوی بدا مشتل یا لیار نرو کایل یا گاڑا دای خلی اووینی بدا وی چې یاره دا خلی گاڑا دراون کړه د سایرن یې پلاګو دا اس کا چیرې خلی گاڑا راون دا یا خدا ګره ایمرجنسی ته راون دا اسایت زون راځای اس کا دای چیرې زر ویر نراغای کدای شي چې دا یو دوا منټه چې دای کیم لیټ د یک سړی زندگی لوړا شي موجود سیول ڈیفینس آفیسر مستر موجود دا حشمت اللہ بھائی دی پروگرام حوالے سر بھائی دسرا سے خبر کیا جی منم حشمت اللہ دا پٹول نام سے مسز دے میڈیا والا ڈیرا شکریہ ادا کروں چے دی ہمیشہ دے عوام میں مسائل ریکارڈ کائی او دنیا مہ تیز دائی اچھا تو سی تاکین کمی دی چے تو سر نشتا دی دے حکومت نہ قابل گئی ڈیرا شکریہ ادا خود ڈیر سوال گو ہمیشہ کیم زبیر بھائی دغه دی یا مثال سول ڈیفنس سمرا ملګری یادی زه خو دې 11 22 سول چکیم دی هغه شکر یاد کوم او هغه نه علاوه چې سمرا سول ڈیفنس ول دی هغه شکر یاد کوم او دات یا ور کوم چې دی ہمیشہ په بنی سے پاکستان سے کا امن وی او کا جنگ وی چې سمرا صورتحال وی پاسه په اول سوف دی جګړې دی لکه مثال کے طور پر سمرا محرم ولا جلوسینا دی یا د اجتماع او تبلیغ ولا اجتماع جوړی نه په غشل یاره چیکینګ یا سکیورټی یا نه سمرا بابای امراض دی کا مثال کے طور پر ڈینگ اسلا یا کرونا شوا پاشد عوام تدیے آگاہی مہم یا نیرا دا سے چکم میڈیکل کیمپینا دی پاشے دیے ہمیشہ پورا بڑھ چڑھ کے حصہ و خلیا وہ بغیر دس دل لچنا دنیاوی لچنا علاوہ سول ڈیفنس و چکم دی آغا جھگڑے جیا ہمیشہ جسمرا ادارے دی امدادی جسم ادارے دی لکھا مثال کے طور پر 11-22 اور یا نیرا شلے ایک سرا دیے شانہ بشانہ ہمیشہ چرگڑی دو دغه سلسله چې جناب وزیر اعلی صاحب نه ریکویسټ کوم مشکی سیکریټری ریلیف عبدالبسیط صاحب دا نه را سره نه بالا چې سمرا دی هغه د بر مو ریکویسټ دا چې د سمرا والنټیر دی سول ډیفنس ولا هغه د بر هغه ته د پیډ والنټیر درجه ورکړل شي او هغه نه علاوه د باندې چې کوم افسران دی مثال ډی سی صاحب دا یا ډی پی او صاحب دا هغه ته مو ریکویسټ دا چې د سمرا ملګری دی سول ډیفنس ولا هغه ته د دې قدر په نظر باندې ګوري مستر موجود دا 1122 محمد اسامه صاحب یقینا 1122 یا یو داسې درادو د پاکستان چې دې تمیش سلام پېښ کای یقینا کا برو می کړلې چې سرنګ صورت حالې دې تا کال می لوري به دې زونه نراسای پروګرام حواله سره د سراس معلوماتو کې اسامه بھائی چې توسه تا کال وشي ستیرې حادثه وشي ستیرې ایمرجنسی سمرا وشي تقریبا توسه زون رسوي شي یا دوست علی خان سپیشلی شکریا ادا کوم چې دای په نیولی ټیم شه روغای بالکل ایمرجنسی امید ڈیلی بیس بندے کافی ایمرجنسی کا بے ایمرجنسی سے یا مشتر مختلف شعبے دی پتا سے فائر گوشہ دا ڈراؤننگ ول گوشی دی میڈیکل گوشی دے کنا ایس چ مشتر کالوشی بے مڈ لوکیشن تک شی جے دا کال دے کیم زوینا رولا دا بے ایس ہو ریسنٹلی مڈ ول چ کیم اسٹیشن دی دے 11-22 ول پل بلڈنگ اینا دی اکا کالا خیل مستی خیل دی کا ڈومیل دا کا میریان دا کا بانی سٹی شی دی دے تیزی سا چار پہنچتا دو ان قریب دا کمپلیٹ یاشی او ایس مختلف دا بی ایچ او آر ایس سی ڈومین شمی جول گاڑی ویلوڑ ہوئی بانی سٹی شمی لوڑ ہوئی مختلف دوی شمی جول گاڑی ویلوڑ ہوئی بچی کم لوکیشن تا کم گاڑا نردے بھی ایک زوینا گاڑا ہوتا مفکیڑی ایک دا فائدہ بھی چیو ہو رسپانس ڈیر تیز کیڑی رسپانس تیز کولے مج خالی دا مقصد بھی چے چیرے ایکسیڈنٹ ہوا یا دا ہے سیریس ایمرجنسی بھی ایک یو ہو خدائی تے لائی خدائی نمبر یہ تو تائی لائی بے تو یا بچار بھی چی رسپانس تیز ہوتا ہوگے بے ٹوٹل کوشش مٹ دا گئی چی رسپانس سے مزر نظر تک وائی جی عموماً چی نردے زوی بے ہمیٹ دو تین منٹ رسپانس تھا
او کلر زو بیا به مش کوشش کای چې ویدین 6 یا 7 منټ میټ دتا ریسپانس وکاو او سما سب تو سه چې ایمرجنسی کال تاو شي ټریفیک سما سلای ټریفیک بالکل جی مشته مسلا وی اکثر د بانی ټریفیک لشي سیستم سره غاټ وردا کنا به دغه وجه دا وشي چې یو سیریس منځ نا مشتا وی مشتا پته لاګی چې بیمور بکی میں حالات شدای سره مش رابطہ شو یی بے مشتا یال شی زیر روکای چے لیا چین چول مشتا لیار نہ روکای لیا دا ہے بل سو مشتا مسئلہ جوڑ شی نو دے بانی ماشاءاللہ ڈیر بشور خالتی مشتا گتا ریکویسٹ یا کای اپیل کای چے چیر یا تو سے گرا بای سول کا غاٹ گڑائی کا وڑی کے ایمبولینس ہوئی چے وین یے چے سائرن لاگی دا لیا باندا کائن لی دتا لیار ور کای پدا چے دا اچا دے پورا روان وی کدای شی چے ابی مور دیم مسیر شوی چے د یو د دوه منټه لټی د واجی د ایغ زندگی لوړ شي نو دا ډیره غټه خبره ده اوسه سب جت کله نه دا تاسو اداره مطلب د 1122 رغلی د باندې ته چیرې دا سر شوی چیرې تاسو ته غلط انفارمیشن شوی بالکل اول خو د اداره چې سټیم په نو یو به منټه خلک نه درش شکایت نو چې دی یو مشته فیک کال کوي اونې کاوله خو اس ریسنتلی یو دوه ده کسی نه مشته اوشل چې دوی فیک کال وکړو ګډه وې ډیره بیزی شو او ګډه وې دول ایمرجنسی ته تلو حالانکه دول وې فیک ایمرجنسی وا او یو نقصان دا وشو چې کوم ریئل ایمرجنسی وای غته وې ګډه اویلیبل نو او چا زندگی وې لوړله